هغه خپل ټرافي سټاند بای فور د شو خاص محمد نبی وګټه او توپک چونه پر کړ سټاند بای فور د شو لاند خبره لاند میټینګ د لوبي لپاره څخه وړاندې لمړنې بال اوور او په دې سره لمړنې سلوریز راشد خان بیا هم فول شاټ کول سلوریز راشد تر لاسه کوي دلته ګور مخه مخ شپږ اضافه او دا هم راشد خان وکټ چی ایج او په دې سره پر کیچ احسان جنت می رائیډ اٹ ڈاؤن ویل بی بیک ایٹ عمران جنت هم ٹارگٹ ونی بیسٹ پلیئر بناتے ہیں یا کول شاٹ عمران جنت جاوید احمدی مخا مخ شاٹ کر لا سکے او دلته جاوید خپل وکټ ورکړي پھر پر کیچ شرف الدین اشرف مهمه وکټ دلوبي او دلته هم عمران جنت بیا هم ادا ځل عمران جنت خپل شاٹ دلته هم وینو چې بیسٹ فیلډ او سلور منډه شوکت زمان کولی سلور اضافه دغه شیبه کې او دلته بیا هم افسر ځای وینو چې په بال پسې مخکې راځي او خپله کیچ قارستان ځای ترلاسه کوي شوکت زمان هم ډېره ښکلې شپږیزه دوه ښکلې شپږیزې په پاڼې کې شامل وې دا هم ښکلی کټ شاټ د کور په طرف شوکت زمان اور ہم اخا کے ایو کورنگ دا پیس جس سان چنت تر لا سکے شوکا زمان اوش منڈو وسو جے اور دا ہم اخا دا سٹاک ٹو چے تکنیکی مسئلہ پر کیوا نو بالو باتن شاہ اپا دا شیبا کی اپ کنے سلوری زا اور دا ہم کنے کیچ کنے بال دوید الحق اور دا ہم کنے سلوری زا اور دا ہم کنے سلوری زا باتن شاہ اور استے بال اور استے سلوری زبا تر شابیا ہم بڑے سر کروچی یو سلو تین سو پنجو سمنڈے ہدف پٹا کل شو دا ہم دلو بے پھائل دا دوئے میں پاڑے شارٹ میٹھیں دا کولے سلوری زبا پانچ اور دا ہم میڈ ویکٹ پہ طرف دا ہم فلیک سلور منڈے دلتا اور دا دا گربا سٹوک مخا مخ اور دا دل پول شارٹ زوردار شارٹ یہاں میڈ ویکٹ پہ طرف اور سویپ دلتا ڈراپ کیچ مجیب رحمان دا گربز سٹائل شاٹ مخامخ نور علی زدران اور دا ہم گربز کولے سٹوک اور دا ہم آگا کیچ چی گربز پہ سویپ باندے خپلا ویکٹ للا سوار کر جاوید احمد یو اور دا زل مخامخ ڈراپ کیچ موقع نوا اور بیا ہم کولے ڈرائیو مخامخ کولے شاٹ دا ہم دا نور علی زدران مهمه وکټ چی راشد خان کیچ کا دا مجیب رحمان پا بال باندے اور دا محمد نبی کولے ڈرائیو اور بیا ہم کولے شاٹ دا ٹورنمنٹ ہٹ رشبہ کی زورتا ہوئے لے شو اور دا ہم مخامخ محمد نبی دا بالر دا پاسا میرو فلیک شاٹ اور دلتا محمد نبی تینک یو محمد نبی پلا وکټ له لاس اور کړ او دا هم هغه مهمه شی به دا هم خپل شاٹ او دلته ویلو چې احسان جنت پلا وکټ له لاس اور کړ خپل کیچ شوکت زمان تر لاسه کړي او دا هم رن اوټ چانس او یقینا غفاری رن اوټ وسوځي یو بل صحنه هم دلته ویلو چې دا ځل طارق ستانک زی ونه شکړای منډه پوره کی خپل رن اوټ خپل هیټ فرید ملک او دا هم هغه صحنه چې سټریټ د فیلډ اپیل د شوو خو نات اوټ او دا هم یو بل منډه او دا هم وینینګ شاټ چې میس فیلډینګ له وجې په د لوبي په تینځم توپ باندې لوبه پای ته ورسېده هغه د فخې لحظې او شیبې فضل نیازی او شرف تر اخره پورې په وکټ پاتې شول دا هم د مینوالو مینه له لوبغاړو سره رښتیا هم نن بې حده ډېر مینوال د لوبې نندارې ته راغلي وو.